عشقا زده وسم خدا زور نده زور داده تیاره ازرن او بس رنا جانان لورکا خدایا پدی دو کیو سوال خم قبول کا خدایا پدی دو کیو سوال خم قبول کا یا مال جانان راکا و یا ما جانان لورکا جانان استاد لار اندازه ور پکی نوا جانانا استاد لار و اندازه ور پکی نوا جون دیر خو خودم رساس را ور پکی نوا یو داسې چاله تله وم چې هغه سي پاگل يم یو داسې مونږ مو کچ سي دا ور پکې نو هغه ویل چې واره مېن داسې غزل لیکي هغه ویل چې واره مېن داسې غزل لیکي هغه زما غزل خو مختور پکې نو مختار غزل اخر شعر پکم کې چینو می هغه ویل چې واره مېن داسې غزل لیکي هغه زما غزل خو مختور پکې نو تر تا کوس تر سم کنه خو غم نشتا تر تا که اوس در رسم کنه خو غم می نشتا ما داسې سفر وکړه چې د مور پکې نه وه دا ستا د بیلتانه په غږ یو ورختی نه شوه دا ستا د بیلتانه په غږ یو ورختی نه شوه ما هره نشه وکړه خو نشه ورپکې نه وه زمونږ داسې زړونه وو چې شپه ورپکې ورځ وه زمونږ داسې زړونه وو چې شپه ورپکې ورځ وه زمونږ داسې کور وو چې ډیوه ورپکې نه وه زمونږ داسې زړونه وو چې شپه ورپکې ورځ وه زمونږ داسې کور وو چې ډیوه ورپکې نه وه ښایسته خو دومره وه چې چا کتلی ورته نه شو ښایسته خو دومره وه چې چا کتلی ورته نه شو ساده خو دومره وه چې بهانه ورپکې نه وه منصوره که مې چا پکې خاطر ونه که خیر دی منصوره که مې چا پکې خاطر ونه که خیر دی زما په کلي سوچې هغه ورپکې نه وه